محسن داوړ لاره بېله کړه. محسن له افراسیاب خټک سره بله سیاسي ډله جوړوي. سلام، وخت مو بخیر. که غواړئ په دې باب پوره او کره معلومات ترلاسه کړئ، ویډیو تر پایه وګورئ او د نورو جالبو غږیزو ریپورټونو لپاره زموږ چینل در سره تعقیب کړئ. د پښتون ژغورنې غورځنګ سرلاري او د پاکستان د ملي شورا غړي محسن داوړ له پښتون ژغورنې غورځنګ څخه لاره بېله کړې او د ځینو نورو پښتنو سیاسي مشرانو په ملګرتیا غواړي له دغه غورځنګ بېله یوه بله سیاسي ډله جوړه کړي. له محسن داوړ سره د عوامي نیشنل ګوند پخوانی سناتور افراسیاب خټک، د عوامي نیشنل ګوند مخکینی غړي لطیف اپریدي، بشرا ګوهر او د عوامي نیشنل ګوند مخکینی غړي جمیله ګیلاني هم ملګري دي. دوی دغه پریکړه 13 ورځ وروسته له هغه کړې چې د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتين وویل غورځنګ یې پارلماني سیاست نه کوي او نه هم غواړي د پاکستان له حکومت سره کار وکړي. د دوی له منځه ځینو سرچینو سرخط ورځپاڼې ته ویلي چې محسن داوړ د پښتون ژغورنې غورځنګ د تګ له لومړۍ ورځې لا هڅې کولې چې منظور پښتين وهڅوي چې له غورځنګ څخه د پاکستان یوه سیاسي ډله جوړه کړي، خو هغه ونه منله. سرچینې وایي محسن داوړ علي وزیر هم هڅولی و چې د سیاسي ډلې په جوړولو کې ورسره لاس یوسي، خو هغه هم ورڅخه مخ اړولی و. تر اوسه د محسن داوړ او افراسیاب خټک د سیاسي ډلې نوم نه دی روښانه، خو د دوی له منځه راوتلي معلومات ښیي چې دا مهال یې پر منشور جوړولو بوخت دي. دغه معلومات ښیي چې محسن داوړ غواړي د سیاسي ډلې تر جوړولو وروسته هم له پښتون ژغورنې غورځنګ سره د ځینو نورو سیاسي ډلو په څیر راشه درشه ولري او اړیکې ورسره خړې پړې نه کړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ ځینو مهمو کسانو سرخط ورځپاڼې ته ویلي دي چې د منظور پښتين زړه له ډېره وخته پر محسن داوړ غل و. دوی وایي محسن داوړ د پښتون ژغورنې غورځنګ په استازیتوب له بېلابېلو سیاسي ډلو ټپلو سره تارونه غځولي وو او د کار منظور پښتين اندېښمن کړی و چې د پښتنو دغه غورځنګ ورڅخه برمته نه کړي. محسن داوړ وایي دوی پر سیاسي مبارزه باور لري، نو ځکه غواړي یوه سیاسي ډله جوړه کړي. تر دې وړاندې چې په 2018 کال کې د پښتون ژغورنې غورځنګ غړیو محسن داوړ، علي وزیر او عبدالله ننګیال ځانونه د پارلمان څوکیو ته کاندید کړي وو. د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتين ویلي و چې دا یې شخصي پریکړه ده، غورځنګ یې نه ملاتړ کوي او نه یې هم غندنه. د پښتون ژغورنې غورځنګ په رهبرۍ کې وروسته له هغه ناندرۍ او ترنګلتیا پیدا شوه چې د دغه غورځنګ لپاره تګلاره او کړنلاره ولیکل شوه او په هغه کې 2 داسې ټکي ول چې محسن داوړ پرې نیوکې درلودې. له هغو ټکیو یو یې دا و چې د کومې بلې سیاسي ډلې غړي کولی شي د پښتون ژغورنې غورځنګ سرلاري او پریکړه کوونکي ووسي او که نه، او دویمه دا چې دغه غورځنګ به پارلماني سیاست کوي که نه پارلماني. دا او لا ډېر نور مطالب د سرخط ورځپاڼې پر ویبپاڼه ولولئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. هر چیرې چې یاست ستاسې بریا زموږ دعا.